الله الرحمن الرحیم. ورځ مو په خیر. امید ده چې صحتمند او روغ ژوند ولرئ. د درسونو په دې بهیر کې نن ورځ دوولسم ټولګي کیمیا ته نوبت رسیږي. د نن ورځې موضوع مون کاربن ده. د کاربن په ټولو اړخونو به انشاءالله بحث کوو او غږیږو. د کاربن کلمه د لاتیني ژبې له کاربو څخه اخیستل شوې. کاربو د کاربو کلمه د ډبرو سکارو معنا لري. د ډبرو سکارو معنا لري. کاربن غیر فلز دی. غیر فلز دی. فلزات غیر فلزات تاسو پیژندلی. یو سکوره روخلی کله چې چټک په واسطه ووایي دا ذرې ورې کېږي، خو فلزات دا حیثیت لري چټک په واسطه چې ضربه ورکوو هغه نور هم پلونیږي. دا فلزات دي. خو کاربن غیر فلز دی. اتومي نمبر یې 6 دی. کتله یې 12 ده. د جدول په 14 ګروپ کې موقعیت لري. یا داسې وایي چې 14 ګروپ یا 4 اصلي ګروپ کې موقعیت لري او پیریود یې 2 ده. د کاربن مدل په لاندې ډول رسمولی شو. د کاربن مدل رسمولو لپاره هر اتم یوه هسته لري. زه اول هسته رسموم. کاربن مدل رسموم. که زه ولیکم چې کاربن اتومي نمبر 6 کتله 12 په هسته کې پروتونونه او نیوترونونه موجود دي. اتومي نمبر او د پروتونو شمیر دا سره مساوي وي. کاربن اتومي نمبر 6 ده. په خپله هسته کې به 6 پروتونه ولري. کله چې نیوترونو شمیر پیدا کوو اتومي کتلې نه اتومي نمبر تفریق کوو. 12 نه چې 6 تفریق کوو 6 پاتې کېږي. دا د کاربن هسته شو. 6 پروتونه او 6 نیوترونونه لري. اوس مدارونه رسي. مدارونه هغه ساحه ده چې په هغه کې الکترونونه حرکت کوي. د هستې په شاوخوا کې دایرې ته ورته مسیرونو ته مدارونه ویلی کېږي چې په هغه کې الکترونونه حرکت کوي. دا کاربن که د عناصرو جدول وکسه چپ طرف نه ښي طرف ته چې کومې کرښې دي دې ته پیریودونه ویلی کېږي. کاربن په 2م پیریود کې موقعیت لري. نو ځکه کاربن باید 2 مدارونه ولري. یو مدار نه بل مدار. 2 مدارونه. اوس په مدارونو کې الکترونونه وي. کاربن اتومي نمبر 6 ده. دا به 6 الکترونونه لري. 2 الکترونونه په اول مدار کې شول، 4 پاتې شول، 4 په اخیر کې وي. 1 2 3 دا 4. دا کاربن مدل شو. هغه شکل دی چې پروتونو، نیوترونو، الکترونو او مدارونه موږ تاسو ته په شکل کې ورښیي. دا د کاربن مدل شو. اوس ارڅو د کاربن الکتروني ویش ده. کاربن 6 الکترونونه لري. سره کم کولی شو په ساویو کې یې ویش وکړو. په 10م ټولګي کې کلاشکوفسکي قاعده مو تاسو ویلې وه. دا چې سره کم ته ویش کوو تاسو توجه ورغواړو. د کاربن اتومي نمبر 6 ده. 6 الکترونونه لري. مونږ په عادي حالت کې چې کله الکتروني ویش کوئ لیکلی شو چې US2 2S2 2 جمع 2 4 الکترونونه مصرف شول. داس کې مونږ 6 الکترونونه لرو. 2 پوتې دي. دا 2 به په پی کې ولیکو. ولیکو چې 2p 2.
که چېرته یې اوربیټالونه رسموای د 10م ټولګي کې موږ تاسې دا درس ویلی و د اس ساویه چې دا یو اوربیټال لري. په یو اوربیټال کې داسې کې 2 په لیکلي شوي دي. مطلب یې دغه ده چې 2 الکترونه به وي. اس بیا هم یو اوربیټال لري. په یو اوربیټال کې 2 الکترونه دي. پی 3 اوربیټالونه لري. دا خانې چې زه رسموم دا د اوربیټالونو شکل ده. د الکترونو حرکت ساحې ته اوربیټال ویلی کېږي، یا هغه ساحه چې په هغه کې 95% د الکترونو د شتون احتمال موجود وي اوربیټال بلل کېږي. دا اوربیټالونه دي، پی اوربیټالونه 3 دي. خو په دا کې څو الکترونه موجود دي؟ 2. دا یو، دا بل. دا د کاربن الکتروني ویش شو. په کوم حالت کې؟ په عادي حالت کې. که وغواړو د کاربن الکتروني ویش په تحریک شوي حالت کې ولیکو، نو زه لیکلی شم چې کاربن اتومي نمبر 6 ده، 6 الکترونونه به هم لري. لیکم چې یو اس 2 په تحریک شوي حالت کې 2 اس دې ته متوجه شئ، 2 او 2 پی 2 تحریک شوي حالت نه کې هدف دغه ده دې اس هاوی نه یو الکترون سی پی ته داس کې مخکې 2 او داس کې به یو پوت شي یو او پی ته به څو انتقال شي؟ یو چې انتقال شي داس کې به 3 شي. دا د کاربن الکتروني ویش ده په تحریک شوي حالت کې. تحریک شوي حالت کې که اوربیټالونه ورته رسموئ کولی شو رسم یې کړو. اس موږ تاسې پوه شو هر چېرته چې اس موجود وي یو اوربیټال لري. په یو اوربیټال کې 2 الکترونونه دي. داس کې که اس وکسو داس کې هم یو اوربیټال ده. په دې اوربیټال کې یو الکترون ده. پی 3 اوربیټالونه لري. 1 2 3 په د 3 اوربیټالونو کې 3 الکترونه دي. 1 2 3 دا چې ویلې ده کې یو د 10م ټولګي په کیمیا کې هون قاعده ممکن تاسې ویلي وي او زه به وریم چې زده مو تاسې پوهېږئ په دې. دا عادي حالت کې الکتروني جوړښت ویش ده او دا په تحریک شوي حالت کې ده. تاسې په کیمیا کې یو شکل ورکړی ده، همدا الکتروني د انرژیکي ساویو دیاګرام رسم کړی ده. که چېرته یو وخت ممکن ستونزمن ته تمام شي زه یې په دغه ځای کې ته تشریح کوم. شکل داسې ده. تاسې که فکر کړئ موږ تاسې ویش داسې کولو یو اس 2 2 اس 2 او 2 پی 2 دې ترتیب سره ویش کولی شو. اس یو اوربیټال لري، د یو اوربیټال په یو خط سره خیالی ده. دغه اس بیا هم یو اوربیټال لري. پی 3 اوربیټالونه لري. 1 2 3 مخکې به موږ تاسې یوه خانه رسموله، اوس فقط یو خط رسموو. په دغه اوربیټال کې 2 الکترونه موجود دي. دا لیکلی شي 1 دا 2. دغه اس هم یو اوربیټال لري. په دې اوربیټال کې هم 2 الکترونه موجود دي. پی 3 اوربیټالونه لري. په دې 3 اوربیټالونو کې 2 الکترونه دي. د کاربن د انرژیکي ساویو دیاګرام ده. اس د نورو حالتونو سره هیڅ فرق نه کېږي، ټول هدف یو ډول ده. زه به وریم چې په دې به پوه شوي وای. د کاربن حیثیتونه تر څو کاربن کومې ښېګڼې لري؟ د کاربن یو حیثیت دغه ده چې دا کولی شي اوږده ځنځیرونه جوړ کړي. ځینې داسې عناصر دي ممکن تاسې په 11م ټولګي په اخره برخه کې ویلي وي، پوسیلانو په نوم عنوان دا کې ویلي وي سالکان نشي کولی چې د 6 اتومونو نه له زیاتو اتومونو سره اړیکه جوړه کړي. خو کاربن کې داسې هم کیدلی شي چې 50 کاربنونه مسلسل ډول سره وتړي، امکان لري. یعنی د ځنځیر اوږدوالی مقاومت ښه دی. څومره چې ځنځیر اوږدیږي معنا دا نه ده چې دی په منځ کې به اړیکه کمزوری کیږي. نو په همدې ترتیب سره کاربن کولی شي ډېر اوږده ځنځیرونه جوړ کړي، کړهیز ځنځیرونه هم جوړولی شي.
دا د کاربونو یو له ښو صفتونو څخه دی. که موږ تاسې وکړو د کاربون او کاربون په منځ کې دا یو کاربون ده، دا اړیکه ده، دا بل کاربون ده. د کاربونو او کاربونو په منځ کې چې کوم اړیکه وي دې اړیکې انرژي مقدار چې ده دا 360 کیلو ژولې پر مول. په دې هم هدف ته ورسېدو. اوس ارڅو د کاربون ایزوتوپونه. ممکن تاسو ایزوتوپونو سره په مخکې کتابونو کې هم بلد وئ. د یوه عنصر هغه اتومونه چې اتومي نمبرونه یې سره مساوي وي او په کتله کې فرق ولري دې ته ایزوتوپ ویلی کېږي. زه څو بیلګې ته لیکم. ایزوتوپ د یوه عنصر اتومونه چې اتومي نمبرونه یو شان وي او په کتله کې فرق ولري. بیلګې په ډول دا هایدروجن ده، دا هم هایدروجن ده، دا هم هایدروجن. یوه هایدروجن اتومونه دي، دا اتومي نمبرونه دي. دې اتومي نمبر هم یو ده، دا هم یو ده، دا هم یو ده. دې کتله یو واحد دوه درې. د یوه عنصر اتومونه دي، درې سره هایدروجنونه دي، اتومي نمبرونه یې مساوي دي، په کتله کې فرق ده. دې ته په کیمیا کې ایزوتوپ ویلی کېږي. د یوه عنصر هغه اتومونه چې اتومي نمبرونه یو شان او په کتله کې فرق ولري. خو یوه شي ته هم فکر وي په ایزوتوپ کې داسې امکان نه لري چې دا هایدروجنونه شول داسې کې ته اکسیجن ورسره ولیکي. شرط به دا وي چې ټول اتومونه به د یوه عنصر مربوط وي. اوس ارڅو د کاربون ایزوتوپونو ته. کاربون 3 ایزوتوپونه لري. یو ایزوتوپ کاربون کاربون کاربون. ایزوتوپ کې باید اتومي نمبرونه مساوي وي. شپږ، دا هم شپږ ده، دا هم شپږ ده. دې کتله 12 14 او دا هم 14. دا 3 ایزوتوپونه لري کاربون. دې 3 ایزوتوپونو جملې نه دغه دریم ایزوتوپ چې ده دا د اتموسفیر په لوړو طبقو کې په مصنوعي ډول جوړیږي. د اتموسفیر په لوړو طبقو کې د لاندې هستوي تعامل په نتیجه کې جوړیږي. خو دا په طبیعت کې هم شتون لري. دا چې د جوړېدلو معادله سره کم ته زه یې وروسته لیکم. جوړېدلو معادله یې داسې ده. نایتروجن کتله 14 اتومي نمبر یې 9 ده. جامع نیترون دا د نیترون سمبول ده، مساوي کېږي. دا هستوي معادلې دي، دا کې به اتومي کتلې او اتومي نمبر په اساس لیکلی کېږي. اوس دې معادلې نه موږ غواړو دغه د کاربون مصنوعي ایزوتوپ چې ده دا لوسته راوړو. 14 جمع یو 15 واحده کېږي. موږ هدف دې معادلې نه دا ده چې مصنوعي ایزوتوپ لوسته راوړو. کاربون کتله 14 ده، اتومي نمبر شپږ ده. اوس که وکړو 14 جمع یو 15 کېږي، داسې کې 14 دي. 9 جمع 0 9 کېږي، داسې کې شپږ دي. نو دې په خاطر دغه ځای کې یو هایدروجن هم لوستر سي. هایدروجن اتومي نمبر یو ده، کتله یې هم یو واحد ده. شپږ جمع یو 9 جمع 0 9. 14 جمع یو 15 او یو جمع 14 دا 15. موږ هدف دغه چې موږ د کاربون د دریم ایزوتوپ د کومې معادلې په اساس لوسته راوړو. هغه معادله مې ته ولیکله. اوس که چېرته دې کاربون نه بتا خارجه شي، دا بیرته بیا په نایتروجن بدلیږي. دا چې معادله یې څه ډول ده؟ معادله یې زه داسې کې ته لیکم. دا کاربون روخله مونږ وې که چېرته دې کاربون نه بتا ذره خارجه شي یا وځي، دا بیرته بیا په نیوترون بدلیږي. معادله یې په دې ډول سره ده. کاربون شپږ دا 14. کله چې موږ تاسې ممکن په هسته‌ایي فزیک هم وایو او راوند وایو،
د بیتا وړانګې یا ذرې په خارجېدلو سره اتومي نمبر چې دا د یوه واحد په اندازه اضافه کیږي. کله چې دې کاربن نه بیتا وړانګه خارجه شي اتومي نمبر یو واحد په اندازه زیاتیږي. شپږ جمع یو اووه کیږي. په جدول کې هغه کوم عنصر ده چې اتومي نمبر یې اووه ده؟ موږ ته مستقیما معلومات کیږي چې هغه به نایتروجن وي. اتومي نمبر یې اووه او کتله یې 14. په کتله کې تغییر نرسي، فقط اتومي نمبر د واحد په اندازه اضافه کیږي. دا د مصنوعي کاربن د استحصال یا د لاسته راوړنو معادله وه چې دا تعامل د هستوي تعاملونو له جملې څخه ده او دا چې دې کاربن نه بیرته بیا سره کم ته نایتروجن لاسته راوړو د هغې معادله مې هم دغه ځای کې ته ولیکل. ښه دې نه وروسته د ژوندیو موجوداتو په عضوي مرکبونو کې د 14 شپږ او 12 او شپږ کاربن دا تعادل په حالت کې شتون لري چې د دغې تعادل ثابت لاس په توان دی منفي 12 څخه عبارت ده. په ژوندیو موجوداتو کې د کاربن 14 او د کاربن 12 د دواړه د تعادل په حالت کې شتون لري چې دغه تعادل نسبت لاس په توان د منفي 12 ده او دا ثابت ده په دا کې تر هغه وخته پورې چې ژوندی موجود ژوند کوي دا ثابت وي او کله چې هغه وفات کېږي بیا دا نسبت ایمانځه سي یا تعادل خرافي. ممکن په لسم ټولګي کې تاسو په ویلانس زده کړی د کیمیاوي اړیکو جوړولو استعداد قابلیت ته ویلانس ویلی کېږي. وموایي چې که فرض مثال یو عنصر دوې اړیکې جوړې کړي وي ویلانس پې دوه وي، که درې اړیکې جوړې کړي وي ویلانس پې درې وي. زه یې تاسو پوهېدلو په خاطر داسې کې یوه بېلګه لیکم. که موږ تاسو فرض مثال ولیکو چې نایتروجن د فرض مثال یوه اړیکه یې د هایدروجن سره، دا یې دوې اړیکې، دا یې درې اړیکې. اوس که چېرته موږ نه څوک پوښتنه وکړي چې نایتروجن ویلانس ته وښه، دا نایتروجن درې اړیکې جوړې کړي دي ویلانس به درې وي او هایدروجن یوه اړیکه جوړه کړې ده ویلانس به یو وي. اوس نن ورځې درس موضوع کاربن ویلانس ده. کله چې په دا خبره موږ تاسې پوه شو ډېر په اسانۍ سره معلومولی شو چې کاربن ویلانس به څومره وي. موږ تاسې په دې پوهېدلي یو کاربن په څلورم ګروپ کې موقعیت لري، په آخري مدار کې به 4 الکترونونه وي. کاربن په څلورم ګروپ کې دی، آخري مدار کې 4 الکترونه لري یا یو الکترون، 2 3 دا 4. دې په خاطر چې د کاربن خپل وکتیت پراکې مجبور دی چې د 4 الکترونونه له نورو اتومونو سره شریک کړي. همدا دلیل دی چې د یو الکترون د هایدروجن سره شریکوي، بل الکترون د هایدروجن سره شریکوي او دا له دې سره شریکوي او دا هم له دې سره شریکوي. تاسو په خاطر مو میتان ولیکلو. دا میتان که وکړو یوه اړیکه 2 3 4 اړیکې شوې، نو ځکه مونږ ویلی شو چې د کاربن ویلانس 4 دی. دلیل دا دی چې کاربن په عضوي مرکبونو کې 4 اړیکې جوړوي. 4 اړیکې ویلې جوړوي ځکه یې جوړوي چې په آخري مدار کې 4 الکترونونه لري. د اوکتیت حالت پوره کولو لپاره مجبور دی چې دا 4 الکترونونه له نورو اتومونو سره شریک کړي. دې نه بغیر کاربن کولی شي چې یوه ګونې اړیکه جوړه کړي، لکه دا کاربن هایدروجن سره یوه ګونې اړیکه جوړه کړې ده. په خپلو منځونو کې هم کولی شي کاربن له بل کاربن سره یوه ګونې اړیکه جوړه کړي. مثال داسې لیکو، ایتان که ولیکو، په ایتان کې 2 کاربونه دي، یو کاربن دا الکترون ده، بل کاربن دا الکترون ده. دا 2 الکترونونه خپل منځ کې سره شریکوي. د 2 کاربنونو په منځ کې اړیکه سنګل کوولنټ بونډ ده یا یوه ګونې اشتراکي اړیکه ده. موږ تاسې وایو چې په عضوي کیمیا کې کاربن ته 4 اړیکې پوره کوو، 1 2 3 4. دا کاربن یوه اړیکه ده 2 3 4. دې ته ایتان ویلی کېږي. دا ایتان شو.
دا مثال مې د په خاطر ولیکل چې موږ وپوهیږو کاربنونه کولی شي یوه ګونې اړیکه جوړه کړي. دې مرکب نوم ایتان ده. نجوم پوهان په دې باور دي چې د زحل سطحه له مایع ایتان څخه جوړه شوې ده. په همدې ترتیب کاربن کولی شي دوه ګونې اړیکه هم جوړه کړي. بیلګه یې په دې ډول ده، دا یو کاربن، دا یې بل کاربن. که چېرته کاربنونه په خپل منځ کې دوه الکترونه سره شریک کړي، دا یې دې سره شریکېږي، دا یې دې سره. دوه کاربنو په منځ کې اړیکه دوه ګونې شوه. دوه ګونې اړیکه هغه وخت جوړیږي کله چې دوه اتومونو په منځ کې څلور الکترونونه شریک شي. یو، دوه، درې، څلور. کاربن دوې اړیکې دي، دا یې درې اړیکې، دا یې څلور. موږ تاسو ویلي وو چې کاربن ته څلور اړیکې فرق کوو. دا کاربن دوې اړیکې لري، دا یې درې اړیکې، دا یې څلور. دې مثال لیکلو هدف دا و چې کاربنونه کولی شي په خپلو منځونو کې دوه ګونې اړیکې هم جوړ کړي چې دې مرکب نوم ایښودنه وروسته انشاءالله بیا تفصیلي بحث وکړو. ایتلین دی. ایتلین له ایتلین څخه په کرهڼه کې د شنو رومي بانجانو د پخولو پوره استفاده کیږي. بانجون شنه وي د په خاطر چې ژر پخه شي او سروالی پیدا کړي، نو هغې په خاطر د ایتلین څخه په کرهڼه کې استفاده کیږي. په همدې ترتیب کاربن کولی شي درې ګونې اړیکه هم په خپلو منځونو کې جوړه کړي. مثال یې داسې لیکو: کاربن، دا یې بل کاربن. کاربن څلور الکترونونه لري، درې، څلور. دا کاربن هم یو، دوه، درې، څلور. دا درې الکترونونه خپل منځ کې سره شریکوي. د دوو کاربنونو په منځ کې درې ګونې اړیکې هم امکان لري. دا یو هایدروجن، دا کاربن درې اړیکې دي، یوه کامه ده، دا یې څلور. دې ته اسیتلین ویلی کېږي. اسیتلین مثال لیکلو هدف مو دا و چې کاربن کولی شي په خپلو منځونو کې درې ګونې اړیکه هم جوړه کړي یا یې تشکیل کړي. اسیتلین څخه د کانو پیژندنې یو ډول څراغونه دي. په هغه څراغونو کې له دې اسیتلین څخه استفاده کیږي. نن ورځې موضوع همدومره کفایت کوي. پوهې خبرې، پوهې موضوعات به انشاءالله په راتلونکي ورځ کې مطالعه کوو او بحث وکړو. تاسو یې روغ صحت، روغ ژوند دایمي هیله ده. کامیاب او سرلوړي اوسئ.